السلام علیکم دوستانو زیم اختر منیر تاسو سره د پښتو آی ٹی ٹیوٹوریل له طرفه په دې ویډیو کې موږ تاسو ته د یوټیوب چینل ټو سټیپ ویریفیکیشن په اړه کې خبره کوو ستاسو کله یو چینل وي او هغه چینل تاسو د هیکینګ نه بچ کول غواړئ مطلب هیکر نه یا د بل کس نه چې ستاسو هغه چینل خپل هغه هیک کړي او په خپل لپټاپ کې اخلي د هغې نه د بچ کېدو لپاره به تاسو فل سیکیورټي څنګه کوئ هغه به موږ په دې ویډیو کې تاسو ته ښایو راځئ چې سټارټ وکړو نو فرسٹ موږ په هغه ایمیل سره لاګ ان شو کوم ایمیل باندې چې ستاسو یوټیوب چینل وي تاسو راشي جیمیل ته او جیمیل کې په هغه چینل باندې تاسو لاګ ان شئ کله چې موږ جیمیل ته راشو هغه ایمیل سره موږ لاګ ان شو نو جیمیل کې دننه زموږ چې دا کوم تصویر یا دلته کوم آیکون په هغې باندې موږ کلک او مینیج یور ګوګل اکاؤنٹ په دې باندې موږ دلته کې کلک او په دې کې بیا موږ د لیفټ سایډ ته جو ګورو نو هم پرسنل ډیټا اینڈ پرسنلایزیشن لاندې دي چار نمبر موږ سره دی سیکیورټي په سیکیورټي باندې موږ کلک کوو او لاندې موږ راشو سائننګ ان ګوګل کې د موږ سره پاسورډ یوز یور اون سائننګ او لاندې موږ سره دی ټو سټیپ ویریفیکیشن په دې باندې موږ د ایرو نشان کې په دې باندې موږ کلک کوو بل نیکسټ موږ لاندې راشو ګیټ سټارټډ او دلته به زموږ نه زموږ پاسورډ غواړي هغه پاسورډ به موږ ورکړو او موږ کلیک کړو په نیکسټ باندې او د دې نه بعد زموږ چې کوم ډیوایس وي هغه ډیوایس په دلته اټومیټک نمبر اوچت کړي نو د دې لپاره غوره دا ده چې کوم ایمیل موږ دلته کې لاګ ان کوو هغه ایمیل کچره موږ سره کوم ټچ والا موبایل وي نو په هغه موبایل کې دې موږ لاګ ان کوو که چېرې موبایل موږ سره نه وي نو ضرورت نشته بیا به سره د موبایل په تھرو باندې چې دی نو دغه شي ایس ایم ایس په تھرو باندې او که چېرې موږ سره ټچ موبایل وي او په هغې کې موږ سره لاګ ان وي دا ایمیل یا لاګ ان نه وي نو موږ ته پکار دي په هغې کې موږ لاګ ان کوو په جی میل کې دننه نو هغه موبایل به زموږ دلته آلریډي راوچت کړي موږ ته وایي چې آیا دا موبایل ستاسو دی مطلب زما موبایل اوس راوچت دی سیمسنګ ګلیکسی ایس ایکس ایج زم جو دا دین ٹرائی اٹ ناو د زو خپل موبایل سره کنیکټ کوم دا اوس سکرین اون ته ما تر اوس مطلب ما دوی جتا دا یو ګوګل پرام کوډ اون ته کې په موبایل باندې درغه ول ته کې ته یس دا وګه نو ما ته ودا سو دا سکرین راوي شو شو وشي ما ته او دې کې وځو دلته کې په دې یس باندې وځو کلیک کوم دې یس نه کلیک کېدو نه بعد به دلته کې زه خپل موبایل نمبر چې کوم دی هغه نمبر به دلته زور کوم او لاندې ټیکسټ میسج او یا فون کال مطلب چې کوم کله دې لاګین کیږي نو تا د ریکال راځي د کوډ په کوډ چې کوم تا سند دی ګوګل نه غویا د کار په ذریعہ سند شي یا ټیکسټ میسج په ذریعہ ټیکسټ میسج په ذریعہ او سند نو دا کوډ هم تا د میسج په ذریعہ باندې راشي او ندل ته بزا کوډ ولي کوم او کوم کوډ چې زما موبایل ته سند شو او نیکسټ باندې بزا کلیک کوم او ټرن ان باندې بزا کلیک کوم نو دا ټو سټیپ ویریفیکیشن ما سره ان شو نو کچای زو غړم چې کیندې شي په غاز وخت ما سره موبایل نه وي بس موبایل نه موبایل ته سره سره راشي او زو غړم چې زه به دا ګوګل پرام کوم جی اس نو ما ته اپشن راځي به زه باندې غړم نو ټو سټیپ ویریفیکیشن ته چې کله زراشم نو ګوګل پرام کوم
دا زر دی زنه اپ کول شم دی باندې زه کلیک کوم او ټرن اپ باندې زه کلیک کوم نو دا وته نه بنشي ما سره سره د موبایل او ویریفیکیشن دا پاتې شو نو دا غتر کم تاسو ما خو لکه چې تاسو سره موبایل ټچ کول غواړئ نو ټیک ته او کچره موبایل ټچ کول نه غواړئ سره د میسج په ترو باندې هم دا ټیک ته او زما د خپل ذهن مطابق په کار سره د موبایل میسج په ترو هو دي ګوګل کروم کې دا سي مسله اکثر راځي بلکې ما ته یو پیرا راغلم دا هغه دا چې کله مطلب د بندنه دا موبایل چرته کې ورک شي یا بل مسله راشي او ته په خپل کمپیوټر کې یا نیکس چرته په بل موبایل کې کله ته خپل ایمیل کولاوې نو ستا خپل ایمیل به تا سره به پاسورډ هم وي تا سره به د میسج دا ترو آپشن هم وي او چې دا پرومپټ آپشن تا سره نه وي نو ستا ایمیل به نه کولاوېږي تر څو چې هلته دا یس نه وي پرس کړی نو موبایل به چونکې تا سره وي نه بیا دا نه آن کېږي نو په دې وجه دا ډېر غوره هم دی او ډېر خطرناک هم دی نو دې وجه ګوګل کروم ته دومره ضرورت نشته میسج د ټولو نه بهترینه ذریعه ده ځکه چې خپل نمبر مند سره هر ټایم موجود وي نو دا ډیره بهترینه طریقه ده دا ایس ایم ایس ته نو دا موږ سره وو د ټو سټیپ ویریفیکیشن کړی چې را تاسو آن کې نو دا ستا اکاؤنٹ یا ستا جی کم چینل بھی عوام مکمل سے کور شو کچر بل گستا لاغن کبھی ہم کچر آغتا پاسورڈ ہم معلومی او تر سو چې دا کوډ کوم چې تاسو په میسج کې راشي دا کوډ هغه تر سو موصول کړی نه وي تر هغه پورې هغه ستاسو اکاونټ نشي لاګین کولای امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښه شوې او ویډیو لایک کړئ خپل دوستانو سره شیر کړئ او چینل کې چې تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړئ چینل ضرور سبسکرایب کړئ که ذهن کې بیا هم څه سوال وي کمنټ کې تاسو کولی شئ ښه دا باد او خوشحاله اوسئ د الله په امان